سلامونه ستریمه شیل شمشاره ده او بجو خبری طولگ تر دیر خرال است. نن یک شنبه ده سلواغی آدل و دو ویشته موده فبروره یوله سمنیوته ده. لی خبری طولگه که مدحیبات لسیاسی امنیتی و اقتصادی مسائل و سربیره ده نره لمهم و حالات هم خبره او. پیلی په مهم و سرکتو. د افغان نجونو لپاره د تعلیم او تحصیل غوښتنه شوې. نن په علم کې د ښځو د ونډې نړیواله ورځ ونمانځل شوه. اسلام دین او شریعت په مطابق نجونو ته د تعلیم او تحصیل زمینه باید فراهم شي. د زړونو او فکر جوړول یې د آبادۍ اساس بللی. سراج الدین حقانی د خپلمنځي باور زیاتېدل د دوامدار امنیت تضمین ګڼي. چې باور مې جوړ شو خود به خود اعتماد منځ ته راځي، چې اعتماد روی خود به خود امن منځ ته راځي. د پراختیایي پروژو د تطبیق غوښتنه یې ترې کړې. ننګرهار کې قومي مشرانو له مولوي عبدالکبیر سره د خلکو ستونزې شریکې کړې. او د دې خلکو قرباني د هېچا مخکې نه دي، لکه سړک، کلینیک، مکتب. اروپایي ټولنې په عرفا ښار کې د اسرائیلو د بریدونو پر ګواښونو غبرګون ښودلی. اوس هم بشپړ خبرونه. د فبروري 18مه په علم کې د ښځو او نجونو د ونډې له نړیوالې ورځې سره برابره ده. ملګري ملتونه په یاده برخه کې د نجونو او ښځو د یوشان لاسرسي او ترویج لپاره ګټور فرصت بللی دی. یاد سازمان باور لري چې ښځو او نجونو په علم او ټکنالوژۍ کې مهم رول لوبولی او په دې برخه کې د هغوی ګډون پر پیاوړتیا ټینګار کوي. که څه هم حکومت نجونو د زده کړو په برخه کې څه نه وایي، خو کارپوهان له سرپرست حکومت غواړي چې راتلونکي تعلیمي کال کې د نجونو پر مخ ښوونځي او پوهنتونونه پرانیزي. نن د فبروري 18مه په ساینس کې د فعالو ښځو او نجونو له نړیوالې ورځې سره برابر ده. په ټوله نړۍ کې دغه ورځ د یونسکو لخوا په ساینس کې د فعالو ښځو او نجونو د نړیوالې ورځې په توګه نمانځل کیږي، خو لا هم افغان نجونې له خپلو زده کړو محرومې دي. د ساینس په ډګر کې د فعالو ښځو او نجونو د نړیوالې ورځې سره مهاله د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر یا اوچا په ساینس، ټکنالوژي او نوښتونو کې د ښځو او نجونو په بشپړ او مساوي ګډون باندې ټینګار لري او د یوې ټولنې پرمختګ لپاره دا کړنه مهمه بللې ده. په ساینس، ټکنالوژۍ او نوښتونو کې د ښځو او نجونو بشپړ او مساوي ګډون نه یوازې د اقتصادي ودې لپاره اړین دی، بلکې د ټولنې د ټولو برخو لپاره خورا زیات مهم دی. او ملګرو ملتونو په ټولو ټولنو کې د ښځو او نجونو پر وړاندې د کلیشهیي تعصب لرونکي چلند او ګواښونو پر وړاندې د درېدو غوښتنه کړې ده. امارت ته لازمه ده چې په ځینو تګلارو کې یو وارې بیا کتنه وکړي او د اسلام دین او شریعت په مطابق نجونو ته د تعلیم او تحصیل زمینه باید فراهم شي. د دې ورځې پر رسېدو سره مهاله د نړیوالو اړیکو کارپوهان وایي که چیرې سرپرست حکومت غواړي چې افغانستان له نړۍ سره سیال شي، نو د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونو دروازې پرانیزي. د دغه انزوا څخه د راوتلو یوازنۍ لاره دا ده چې امارت د خپلو خلکو د نجونو او میرمنو حقوق ته احترام وکړي، د مکتب دروازې خلاصې کړي او پریږدي چې افغانان هم د سیالانو سیال سي او په جهان کې د تمدن د کاروان مل سي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونی ګوټرش په دې اړه خپل ټویټر کې لیکلي چې ښځې د نړیوالې ساینسي ټولنې یوازې یو په درېیمه برخه تشکیلوي او په کاري برخه کې ونډه او بودیجه هم کمه ده. د نوموړي په خبره نجونې او ښځې له ساینس سره اړیکه لري او هغه وخت رارسېدلی چې پوه شو دوی کولی شي نوښت پیاوړی کړي. د نړیوالو اړیکو کارپوهان بیا وایي د نورو هیوادونو په څیر افغان نجونې هم کولی شي نړیوالو ساینسي ټولنې مهمه برخه وګرځول شي، خو په خبره دا هغه وخت شونی دی چې سرپرست حکومت نجونو ته د زده کړو حق ورکړي. ښځې او نجونې په نړۍ کې د ټولنو یوه لویه برخه ده، لکه نارینه په شان، او دوی هم کولی سي په ټولو څانګو کې په پرمختګ کې په کار او فعالیت تولید کې اغیزې ولري او سهم ولري. نو بنان 18مه د فبروري څه نړیواله ورځ ده، د علم ده او نړۍ دا ورځ تجلی، یعنې په ټوله نړۍ کې نو افغانان
افغانستان او د طالبانو اسلامي امارات هم بد دته درناوی وکي لالدن مخکې د نجونو ښوونځي بد پیل کړي وای او دوی ته تعلیم دروازې بد خلاصې وای ځکه که دا په داسې تړلې پاتې شي افغانستان وروسته پاتې کېږي. هڅه مو وکړه چې په دې تړاو د اسلامي امارت نظر هم واخلو خو د پرله پسې اړیکو سره سره یې زموږ اړیکې ځواب نه کړې. له دې مخکې حکومت ویلي وو چې د شرایط په چوکاټ کې به د نجونو پر مخ د ښوونځیو پوهنتونو دروازې پرانیزي. ملګرو ملتونه وایي که څه هم ښځینه څېړونکو ته د دوی د نارینه و همکارانو په پرتله لږ څېړنیز لګښتونه ورکول کېږي، خو د 2014 کال د ډسمبر په 6مه د ملګرو ملتونو عمومي اسمبلې پراختیا لپاره د علم، ټکنالوژي او خلاقیت په اړه یو پریکړه لیک تصویب کړ او دا یې پکې په ډاګه کړه چې علم د ټکنالوژي ته بشپړ او برابر لاسرسی د ښځو د پیاوړتیا لپاره دوی ته په هر عمر کې اړین دی. سراج الدین حقانی د زړونو او فکرونو جوړول د وطن د جوړېدو اساس بولي. نوموړی وایي اړتیا ده چې د خلکو ترمنځ خپلمنځي اعتبار تقویه او په نتیجه کې یو واقعي امن تامین شي. بلخوا سراج الدین حقانی د افغانستان سره د نړیوالو مرستې مهمې بولي، خو زیاتوي چې دا مرستې باید د اختلاف زیاتولو پر ځای د ضرورتونو په اساس وشي. د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی چې سویل ختیځو ولایتونو ته پر سفر تللی، د افغانستان د جوړولو لپاره د ټولو افغانانو د زړونو او فکر پر درملنې ټینګار کوي. نوموړي په پکتیا کې یوې غونډې ته ویلي اړتیا ده چې د زړونو او فکري یووالي ته لومړیتوب ورکړل شي او په خبره یې د دې کار په نتیجه کې د خلکو ترمنځ یووالی ټینګ او دوامدار امنیت یقیني کیدای شي. چې زه د تونه ونه ډوشم ته د مونه ونه ډوشي دا باور م سره جوړ شي، چې باور م جوړ شو خود به خوده اعتماد منځته راځي، چې اعتماد روی خود به خوده امن منځته راځي، چې امن منځته راغی خود به خوده هر یو څوک د خپل ژوند د مستقبل کوشش کوي. نوموړی باوري دی چې په تیرو څو کلونو کې د خلکو همکارۍ له امله خلک له اوسني حکومت ژر خفه کیږي او په خبره یې د یاد خفګان مخنیوي لپاره اړتیا ده چې د ملت پر وړاندې نرمښت اختیار شي. نم چهار وخت د نصحت کمه، د نرمۍ خبره کمه، خالص دې پوره کمه، چې نظام عبارت دی د ملت او د ولس د خدماتو نه، یعنی خادم به جوړیږي حکومت د دې ملت چې څه ضرورتونه دي، څه احتیاجی دي، کوشش به کی چې د حکومت په چوکاټ کې دننه دوی دغه تبروبار کی چې دوی د خپل مریض معالجان کړای شي، د تجارت کاروبار کولای شي، کیرو کلمه بودولای شي، سړکم جوړولای شي، په دې کې د انتظام په څوکر ته مهیا کوي، دا به حکومت ورته مهیا کوي برابرې بیې. حقانی له افغانستان سره د نړیوالو بشري مرستې اړینې او حیاتي بولي، خو ټینګار کوي چې دا مرستې باید د اختلاف زیاتولو پر ځای د خلکو د اساسي اړتیاو په اساس ترسره شي. دا مرسته مکه چې په موږ اختلاف جوړ کړي، په موږ جنجال جوړ کړي، ته دا مرسته سره وکړه چې هغه مو ضرورتونه نیمګړتیاوې دا د حکومت سره ته په داسې انداز تعامل وکړه چې دا د مو حقوق په صحیح معنا باندې چې ته یې قضیه قضاوت فیصله کړې دلته مو ته په خپل کر کلي کې ځای ورې چې کوم دی حاکم دی، قاضي دی، ولسوال دی، ولي دی، دا تر تونه ښه په پوهېږي. دلته د کورنیو چارو سرپرست وزیر تل د قومونو ترمنځ پر یووالي ټینګار کړی او ملي یووالی د افغانستان د راتلونکي هوساینې او استحکام لپاره کلیدي فکټور بللی دی. نوموړي مده وړاندې د ولس پر وړاندې د امنیتي ځواکونو د چلند پر نرمښت هم ټینګار کړی او زیاده کړې ده چې ولس له جګړې وتلی او د هوساینې لپاره د پر وړاندې د ستونزو جوړولو پر ځای هوساینې ته کار وشي. ننګرهار کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال له قومي مخورو او دیني عالمانو سره لیدلی دي. دیني عالمانو او قومي مخورو د اسلامي امارت له سیاسي مرستیال غوښتي چې د دې ولایت بیا رغونې برخې ته ډېر پام وکړي، ځکه په خبره یې ختیځو ولایتونو ته لازمه پاملرنه نه ده شوې، خو چارواکي بیا ډاډ ورکوي چې غوښتنې به یې تر مشرتابه ورسوي او په نږدې راتلونکي کې به ورته ګڼې د بیا رغونې اساسي پروژې پیل کړي. د ننګرهار په شاهي ماڼۍ کې جوړه شوې غونډه کې د دې ولایت د جلال آباد ښار په ګډون د 22 ولسوالیو قومي مخورو او دینی عالمانو ګډون کړی.
او د اسلامي امارت له سیاسي مرستیالې وغوښتل چې دغه ولایت ته د بیا رغونې برخه کې پام زیات کړي. د دغه غونډې ګډونوال وایي د جلال آباد ښار لپاره حلقوي سړک د کابل جلال آباد دویم لاین سړک جوړول یې اساسي غوښتنې دي، چې آبادولو سره به یې د خلکو ډېری ستونزې حل شي. ګډونوال وایي سوداګر د تورخم په فرضي کرښه کې له ګڼو ستونزو سره مخ دي، او په خبره پاکستان له افغانستان سره د سوداګرۍ په برخه کې د اپټا نړیوال تړون مات کړی چې افغان سوداګر یې زیانمن کړي. دوی وایي کراچۍ بندر کې د 212 ډوله سوداګریزو توکو باندې د بندیز لری کول د صنعتي پارک ترانسپورتي او پاکستاني ویزې په برخه کې د شته ستونزو حلول د غراز د تورخم جلال آباد دویم لاین سړک پاتې چارو تر سره کېدو کې ورسره مرسته وشي. تصور کې چې په یو کار باندې تخمین دی یو څه د شلو نه تر یو څه دېش ډالر پورې دا قیمت باندې زیاتی او دا زور سره ټول پوم. چارواکی وایي د ولسونو د ستونزو حلول په لومړی توپ کې دي او رسیدګي به ورته وکړي. د اسلامي امارت سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر وایي سږ کال په هیواد کې ګڼو پروژو لپاره بودیجه منظور شوې او د دې ولایت ستونزې به تر مشرتابه پورې ورسوي. دا بورنا برخه مونږ درځيږي او ستاسو نور هغه پیشنهادونه چې مخکې د مختلفو قومونو ولسوالۍ استازو وکول اسلامي امارت به انشاءالله هغې ته متوجه وي. ستاسو کوم سړک دی د کابل جلال آباد د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال په جوړه شوې غونډه کې ویلي چې اسلامي امارت په رسمیت پیژندل شوی او له اته دېرش زیاتو سفارتونو سره ګډ کار کوي. ټولو هیوادونو سره سوداګریزې راکړې ورکړې په عادي ډول مخته ځي او نړیوالو ته ډاډ ورکوو چې د چا په چارو کې مداخله نه کوو او نه به زموږ خاوره د کوم بل هیواد په زیان کارول کیږي. کابل د نړۍ له لوري لګېدلي بندیزونه او نړۍ بیا د نجونو د زده کړو ځنډ او د ښځو پر کار بندیز د رسمیت پیژندنې پر وړاندې خنډ یادوي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال وایي پر چارواکو لګېدلي بندیزونه ناعادلانه دي او له نړۍ سره یې د سیاسي تفاهم مخه نیولې ده. کارپوهان بیا وایي دغو دریځونو ته په کتو د افغانستان حکومت او نړیوال رسمي اړیکو ټینګښت ته نږدې دي او یوازې د دواړو لوریو انعطاف کولی شي چې فاصلې له منځه یوسي. کابل وایي دا نړیواله ټولنه ده چې د رسمي اړیکو د ټینګښت پر وړاندې خنډونه جوړ کړي دي او پلمې لټوي، خو نړۍ بیا پړه پر کابل اچوي چې د نجونو زده کړې ځنډولي او د ښځو پر کاري بندیز لګولی چې له امله یې دوی له افغانستان واټن اخیستی دی. په ورته وخت کې د اسلامي امارت د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر وایي دا نړیوال دي چې د افغانستان پر اوسني حکومت او چارواکو یې ناعادلانه تحریمونه وضع کړي دي او همدې بندیزونو له نړۍ سره د افغانستان د حکومت د تعامل، مذاکرې او سیاسي تفاهم مخه ډپ کړې ده. د نړۍ لخوا پر اسلامي امارت او د اسلامي امارت پر چارواکو بندیزونه غیر عادلانه دي او د بندیزونو له نړۍ سره د تعامل، مذاکراتو او سیاسي تفاهم مخه نیولې ده. خو د نړۍ ټینګار بیا دا دی که د افغانستان اوسنی حاکمیت غواړي چې په رسمیت وپیژندل شي او له نړۍ سره رسمي راشه درشه ولري، نو باید د نجونو زده کړو ته اجازه ورکړي او د ښځو پر کار لګېدلي بندیزونه لرې کړي. دغو دواړو دریځونو ته په کتو تحلیل دا دی چې کابل او نړۍ له یو بل کم واټن کې دي او یوازې د دوی په دریځونو کې انعطاف کولی شي چې شته فاصلې رالنډې کړي او سیاسي تفاهم ته سره ورسیږي. کارپوهان وایي د افغانستان سرپرست حکومت باید
په خپلو داخلي سیاستونو او دریزونو کې بدلون راولي او نړۍ دې هم پر افغان حکومت او چارواکو لګیدلي بندیزونه لري کړي. د دوی په باور چې له دې سره به د افغانستان او نړۍ رسمي اړیکې ټینګې شي او افغان ولس به له نړیوالې سیاسي او اقتصادي انزوا ووځي. له انزوا څخه د افغانستان د راوتو او له نړۍ سره د افغانستان د تفاهم او نښلو په پار باندې زموږ همیشنی ټینګار او دریځ دا و چې د افغانستان حکومت باید یو شمیر مشروع او ملي روا اصلاحات راولي. په عین حال کې دا د نړیوالې ټولنې مسؤلیت هم ده چې هغوی د افغانستان حکومت سره تعامل وکوي او پر سیمه کې د افغانستان له دریځ څخه د ثبات پار باندې ملاتړ وکوي. در قدم نخست حکومت سفارت فعلی افغانستان زمینه ها را برای گفتگوهای بین المللی با جامعه جهانی میسر بسازد و از جمله بتواند در قسمت مراعات نمودن حقوق بشر پرداختن به حقوق زنان و دختران افغانستان باشدن در درازهای مکاتب بر و پانتونا برای آنها و همچنان آوردن تغییرات لازم هم در سیاست ها هم در ساختار و ترکیب حکومت فعلی افغانستان مطابق با خواست اراده مردم افغانستان اقدامات لازم و جدی را روی دست بگیرند تا جامعه جهانی با اعتماد بیشتر بتواند با افغانستان همکاری بکند و با آغاز گفتگوهای منطقی و کارا زمینه رفع تحریم ها برای مقامات طالبان همچنان طریق جامعه جهانی گرفته شود که به این صورت میتواند افغانستان را از این حالت بی ارتباطی و همچنان بحران هایی که پیش روی آن قرار گرفته است نجات داد. پارتولا که غوښتنه داده چې د نجونو زده کړې د افغانستان لپاره ملي او مهمه مسله ده او افغان چارواکي باید د بیا پیل لپاره ژر اقدام وکړي. څومره زر کېدلی شي د نجونو او د مکتب په ارتباط، د پوهنتونونو په ارتباط، مېرمنو ته د کار د زمینې په برابرولو کې موجوده حکومت چې څومره زر کېدلی شي اقدامات وکړي. زه فکر کوم چې دا داسې یوه ستونزه ده چې دا په خارجانو پورې ډېر ارتباط نه لري، دا زموږ خپله ملي مسله ده او انشاءالله تعالی چې دا باید زر تر زره حل شي. اسلامي امارت بیا له وړاندې ویلي چې ټول هغه معیارونه او شرایط یې پوره کړي چې یو هیواد د نړیوالې رسمیت پیژندنې ترلاسه کولو لپاره ورته اړتیا لري او نړیواله ټولنه باید په دغه برخه کې نورې پلمې ونه لټوي او افغان حکومت دې په رسمیت وپیژني. افغانستان دا محال 2 میلیون ډیر داخلي بې ځایه شوي لري. له خپلو اصلي سیمو او مینو بې ځایه شوي خلک چې د ژوند له اساسي اسانتیاوو محروم دي په بېلابېلو برخو کې مرستو ته اړتیا لري. د کورنیو بې ځایه شویو د چارو مسؤلین وایي د سرپرست حکومت په همغږۍ د داخلي او نړیوالو خیریه بنسټونو په مرسته له کورنیو بې ځایه شویو سره یې هر اړخیزې مرستې کړي. د هیواد د کورنی بې ځایه شویو د چارو مسؤلانو د معلوماتو له مخې ډېری کورنی بې ځایه شوي چې لوی تعداد یې په لومړي سر کې کابل چې 43 پنغالو کې او ورپسې هرات، بلخ، ننګرهار، کندهار هغه ولایتونه دي چې داخلي بې ځایه پکې میشت شوي دي. د مسؤلانو په وینا په 13 کلونو کې د کورنی بې ځایه شویو تعداد له 3 میلیونه اوښتی و چې اوس مهال د اسلامي عمارت په هڅو کې دا شمېر 2,06,06,000 ته راښکته شوی دی. د مهاجرینو وزارت ویلي چې پلان لري د اسلامي امارت ریاست الوزرا په هدایت نږدې راتلونکي کې له 40,000 کورنۍ بې ځایه شویو کورنیو سره مرسته وکړي تر څو بیرته خپلو اصلي مینو ته ستانه شي. د اسلامي امارت په راتګ سره الحمدلله د مهاجرینو وزارت هلې وکړلې، یو څه تعداد داخلي بې ځایه شوي خپلو سیمو ته انتقال شول د مختلفو ولایتونو نه، او اوسنی موجوده تعداد یې 2,06,03,000 په خوښه کې دي چې اوس هم موږ الحمدلله د دې لپاره پروګرام لرو، پلان ورته لرو چې دا موږ خپلو سیمو ته د دې انتقال لپاره زمینه او ترتیب ورته برابر کړو. مسؤولانو د کډوالو په برخه کې د ملګرو ملتونو عالي کمشنرۍ، نړیوالو بنسټونو او نورو داخلي خیریه بنسټونو مرستې مثبتې او اغېزمنې ګڼي او ډاډ ښیي چې د 13 کلونو په څیر سږني ژمي کې هم له کورنۍ بې ځایه شویو سره بېلابېلو برخو کې مرستې شوي دي. کورنۍ بې ځایه شوې کورنۍ که څه هم له شویو مرستو خوښ دي، خو په خبره یې د اوږدمهال لپاره بسنه نه کوي. ما 5 سال میشه از فاریاب هستم، ولسوالی المار هستم. تشکر همه که خیریه هایی که چیزا کمک میکرد، آنوز هم از پسنده نیستن با ما کمک کنه. تشکر خانواد، تشکر با زیادتر کمک کنه با ما مردم خیمه نشین ها، همینطور پرتواسم 5 سال میشه همینجا پرتواسم، کمک زیادتر بکنه. کمک ها شده مقصد ای کمک ای چیزی بودانده که بسنده با ما نیست،
فرض مثال نه در روز میشه کم گا گورد میته یا کم گا روغن میته گفتم که یک هفته بار میشه هفته دیگه با پس ما کمک نیاز داریم از اینکه باش بلکه زیافته تر کمک شو ما کمکان نیاز داریم گفتم که بعد مثل که یک کسی را پولیش بالا کنه دمی قسم پولی ما بالا شوه ما مکتب کلینیک نیاز داریم که اولاد ما گفتم که دای جای رسیده نمیتونه که نه درس دینی خونده میتونم نه مکتب خونده میتونم ما در کلینیک هم نیاز داریم در درس های دینی هم نیاز داریم که گفتم که پیدا بیا یا خیمه گک زده شو و یک معلم بود یا از خود ما یک کس های دیگه بیا ورته محل د چارو کارپوهان طبیعی آفات کورنی جنگونه فقر او وچکالی د هغه عمده لاملونه ګڼي چې د ډیرو هیوادوالو د بې ځای کېدو سبب شوي او زیاتوي چې دولت مسئولیت لري چې د بې ځایه شویو لاسنیوی وکړي په کور دننه هیواد کې بې ځایه شوي افغانان یا کډوال لو عامل مختلف دي یو جګړه وه یو ظلم زیاتی هم په دوی باندې سوی ده چور چپول هم پر سوی ده طبیعي آفات هم راغلي لکه زلزله و سیلابونه نور مسایل هم سوي وو او فقر و بدبختي هم وه چې دوی نسو کولی ته معیشت د ځوان مخې ته بوزي نو بنان حاکم نظام ته د یو مسؤول په توګه پکار ده چې دوی هغه بنیادي ستونزې چې دوی لري یا د نشتوالی د مینې او د کور دي او یا د کار و بار و اقتصادي مشکلات دي ستونزې لري د خوراک نو دوی د پخپله او نړیوال مرستې هم وهڅوي چې د دوی دا ستونزې حل سي دا هم د افغانستان وګړي دي د کورنۍ بې ځایه شویو چارو مسؤلان وایي چې روان ژمي کې د مهاجرینو وزارت په لارښوونه له 20,000 کورنۍ بې ځایه شویو سره ژمنۍ مرستې شوې او دا لړۍ لا هم دوام لري د حکومت رسنیو مرکز مشر د شمشاد رادیو تلویزیون له مؤسس سره ولیدل فضل کریم فضل د حکومت رسنیو مرکز مشر نعیم الحق حقانی ته ښه راغلاست وی او د رسنیو په اهمیت ستونزو او فعالیتونو یې خبرې وکړې بلخوا حقانی د شمشاد رادیو تلویزیون اتلس کلن رسنیز مزل وستای او زیاته یې کړه چې د رسنیو او دولتي ادارو ترمنځ د همغږۍ ګډې همکاري او ستونزو حل لپاره هڅې پیل کړي او له رسنیو څخه د لیدنو لړۍ پیل یې له شمشاد تلویزیون وکړ حقانی همداراز ډاډ وخوړ چې اسلامي امارت رسنۍ ته د یوه مهم ارزښت وصل په توګه ګوري نعیم الحق حقانی یو د یاد مرکز او د رسنیو د همغږۍ مسؤول د شمشاد رادیو تلویزیون له بېلابېلو برخو نشراتي استودیوګانو او دغه راز د عمر ماینپاکۍ مؤسسې له موزیم هم لیدنه وکړه او د نشراتو او خبر مدیریت یې هم د هر راز همکارۍ ډاډ ورکړ په پاکستان کې ناکام ګوندونه له یو بل سره د ائتلافي حکومت پر جوړولو بوخت دي د دې هېواد وروستیو ټاکنو کې که څه هم د ګوهر علي خان په مشرۍ د پي ټي آی ګوند مخکښ دی خو هلته پیپلز پارټۍ او مسلم لیګ دوه نور مطرح ګوندونه د بریا ادعاوې کوي بل پلو د پاکستان تحریک انصاف ګوند د فبروري د اتمې د ټاکنو ګټونکی ځان بولي او د حکومت د جوړولو خبرداری ورکوي دغه ګوند پوز په ټاکنو کې په لاسوهنې تورنوي او له خپلو ملاتړو یې د هر راز درغلیو پر وړاندې د پراخو لاریونونو او احتجاجونو غوښتنه کړې ده د روانې میاشتې د فبروري په اتمه په پاکستان کې د پارلمان او د دې هېواد څلورو ایالتي اسمبلیو لپاره له ټاکنو او دغلته د رایو شمیرنې تر بشپړېدو وروسته د دې هېواد هیڅ یو ګوند په خپلواک ډول د حکومت د تشکیل لپاره نه دی توانېدلی چې اکثریت خپل کړي د پاکستانی رسنیو د راپور له مخې په لومړنیو پایلو کې د قومي اسمبلۍ یا پارلمان د ټول ټال 268 څوکۍ لړلې د 106 حساب شویو څوکیو څخه 40 د عمران خان پلویانو 8 د نواز شریف مسلم لیګ ګوند او 10 څوکۍ د بلاول بوټو زرداری په مشرۍ پیپرز پارټي ترلاسه کړي خو اوس داسې ویل کیږي چې د نواز شریف په مشرۍ مسلم لیګ چې په پنجاب او د بلاول بوټو زرداری په مشرۍ پیپرز پارټي چې په سن ایالت کې ډېرې څوکۍ ګټلې د ائتلافي حکومت د جوړولو په لټه کې دي پاکستاني رسنیو راپور ورکړی چې یادو دوو ګوندونو د بندو دروازو تر شا په دې هکله له یو بل سره ناسې هم ترسره کړې خو بل پلو د ګوهر علي خان په مشرۍ تحریک انصاف ګوند وایي چې ګوند یې په ټاکنو کې 150 تر 130 څوکۍ ګټلې او له ولسمشر څخه یې غوښتي چې دوی ته د حکومت د جوړولو بلنه ورکړي ګوهر علي خان وایي پاکستان پوځ پر دې هر څه سترګې پټوي او هڅه کوي د قانون خلاف د دوی رایې غلا کړي نوموړی زیاتوي د پاکستان د ټاکنو کمیسیون له دلیل او هر راز پروسیجر پرته د ټاکنو پایلې پر ټاکلي وخت نه دي اعلان کړي
او له دې لارې د اکثریت وګړو او ملاتړو خلاف کړنه تر سره کړې. د ټاکنو کمیسیون په قصدي توګه هڅه وکړه چې د تحریک انصاف ګټلې څوکۍ د نتیجو په ځنډولو سره د اکثریت په اقلیت بدل کړي. له دې سره سم د تحریک انصاف ګوند زرګونه پلویانو په احتجاج لاس پورې کړی او د خیبر پښتونخوا او اسلام آباد لویه لاره یې د هر سګراتک پر مخ تړلې. په پاکستان کې د امنیتي ستونزو سره سره ښایي سیاسي حالات چې له ډېر وخته په ایډال حالت کې نه دي د کړکېج او هرج مرج تر پولې لاړ شي. پاوز به هم خپل رول ادا کوي ځکه چې لا تر اوسه پورې په رسمي ډول دوی د ټاکنو کمیسیون خپلې پایلې نه دي اعلان کړي. دا په دې معنی چې هلته د درغلیو د کمیو زیاتیو دپاره لارې چارې په پام کې دي دا ترسره شي. خو که چیرې دغه انتخاباتو سمه مثبته نتیجه ورنه کړه او خلک پرې راضي نه شول ممکن سیاسي بحران نور هم وزېږوي لکه اوس خو لا شته. له دې سره سم د پاکستان د پوځ لوی درسیز اسم منیر له خوا وغوښتي چې د ائتلافي حکومت جوړولو لپاره له پوره پوخوالي او یووالي کار واخلي. خو داسې راپورونه هم خپاره شوي چې پوځ د تیر په څیر په خپله ټاکنې مهندسي کوي او سږ کال هم غواړي له خپل نفوذ او واک څخه په استفادې د نواز شریف مشرۍ ګوند چې د رایو له اړخه په دویم مقام کې دی واک ته ورسوي. د پاکستان پوځ ته اوس یو مشکل حالت سره مخامخ ده. د یوې خوا د امنیتي پیښو او مشکلاتو مدیریت، د بلې خوا د انتخاباتو د نتایجو هغسې مدیریت پکار ده چې دوی وغواړي رامنځته کړي او پاکستان له موجوده بحراني حالت نه راوباسي. له دې هر څه سره سره د جماعت اسلام ګوند د پاکستان د ټاکنو له کمیسیون څخه غوښتي چې په خپل کار کې د پاتې راتلو له وجې صفا وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د فبرورۍ د اتمې نیټې په پارلماني ټاکنو کې نږدې 15,000 کاندیدانو د پارلمان د 268 څوکیو او شاوخوا 12,600 نورو کاندیدانو د ایالتي شوراګانو لپاره سیالي وکړه. حکومت وایي د اقتصادي هوساینې لپاره یې اوږدمهاله پلانونه جوړ کړي دي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال وایي د افغانانو د ژوند هوساینې لپاره حکومت اوږدمهاله پلانونه لري چې په ترڅ کې به اقتصادي وده هم رامنځته شي. خو ځینې نور چارواکي د بانکي سکتور پیاوړتیا لپاره د پانګوالو همکاري اړینه بولي او د همدې لپاره له پانګوالو د همکارۍ غوښتنه کوي. اسلامي امارت د اقتصادي عالي شورا مشرتابه د مالي ثبات کمیټې او د مجوزو بانکونو سهمدارانو په بانکي سکتور کې د ستونزو ارزولو او حل لپاره د تیرو ناستو په تعقیب تازه ناسته ترسره کړه. په دې ناسته کې د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال وایي چې د خلکو د اقتصادي ستونزو د حل په موخه یې ګامونه پورته کړي او د اقتصادي ودې لپاره د اوږدمهاله پلانونو د شتون خبره کوي. نوموړی له بانکونو، تجارانو او پانګوالو غوښتنه کوي چې د اقتصادي اهدافو په ترلاسه کولو کې له حکومت سره همکاري وکړي. د افغانستان اسلامي امارت د افغانستان د خلکو د اقتصادي ستونزو د حل په موخه کوټلي ګامونه پورته کړي او د افغانستان د اقتصادي ستونزو د حل لپاره پراجمنچا او مهاله پلان لري چې له جملې څخه یې د کاري فرصتونو برابرول، د انفلاسیون کنټرول، د قانوني استخراج، د زراعت د سکتور معیاري کول، د اوبو مدیریت، د بهرنیو پانګوالو جذب او شرایطو ته برابرول او په ټوله کې د اقتصادي ودې لاسته راوړل او افغانانو ته هوسا ژوند برابرول دي. د افغانستان بانک مسؤلین بیا وایي چې د معقولو پولي سیاستونو په تطبیق سره د بانکي سکتور ثبات او پرمختګ او همداراز د افغانیو ارزښت ساتنه کړې. موږ وتوانېدلو چې د معقولو سارلیو او پولیس سیاستونو په پلي کولو سره د بانکي سکتور ثبات او پرمختګ، د انفلاسیون، د نرخ کنټرول او همداراز د افغانۍ د ارزښت څخه په ښه ډول ساتنه وکړي. لله الحمد، دا مهال د افغانستان بانکي سکتور له بحراني وضعیت څخه وتلی دی او د پرمختګ پر لور روان دی. ورته مهال د مالی وزارت ټولو سهمدارانو ته د هر راس همکاري ډاډ ورکوي او د بانکونو له سهمدارانو غواړي چې د خپلو بانکونو پر وړاندې د شته ستونزو په برخه کې کوټلي ګامونه واخلي. لکه څنګه چې د مالی ثبات کمیټه تاسو ته وعده درکوو چې موږ ستاسو مشکلاتو ته لکه څنګه چې مو تر اوسه حل کړي دي له دې پیسو ته یې مال کوو، خو له تاسو هم دا غوښتنه کوو
لهغو ملګری وسخه لهغو سمداران وسخه چې هغه حاضر دي او خپل سمداري کړی د خپل کار ته حاضر دي لاغوس د هغو شکریا ادا کوو لاغوس مننه کوو او لنورو غوښتنه کوو لکه څنګه سي محترم حاجي ملا صاحب خپله وینا کې له تاسو غوښتنه وکوله چې موږ له تاسو غوښتنه کوو چې تاسو خپل سمداري د خپلو بانکونو ته متوجه سي خپل بانکونه پر پښو ودروئ چې د افغانستان ټول هیواد او ټول اقتصاد په دغه سره پر مخ باندې ځي او په دغه باندې ثبات قایمېدلی سي. په یاده غونډه کې مسؤلینو ټینګار وکړ چې موخه یې په تدریجي ډول د افغانستان ټول مالی او بانکي سکتور په اسلامي او شرعي اصولو برابرول دي. سو اقتصادي خبرونه په ګډه ګورو. د کندهار د احصایه او معلوماتو ریاست مسؤلینو د یاد ریاست په عوایدو کې د 6% زیاتوالی خبر ورکړی دی. کندهار د احصایه او معلوماتو رئیس محمد خان ویلي چې د 1402 لمریز کال د وري له میاشتې څخه تر مرغومې میاشتې پورې 15,415,200 افغانۍ عواید راټول کړي دي چې د تیر 1401 کال د همدې لسو میاشتو په پرتله 6% زیاتوالی ښیي. نوموړي زیاته کړې چې په تیرو لسو میاشتو کې 1,015,015 برېښنایي پیژند پانو د ویشلو ترڅنګ 8,302 کاغذي پیژن پانې هم ویشل شوې دي. د 1.5 میلیون افغانۍ په لګښت د ګمرکونو لوی ریاست لپاره د کنټرول خونې جوړولو پروژې چارې پیل شوې. مالی وزارت ویلي د ګمرکونو لوی ریاست د هیواد ټولو ګمرکونو د لاخه کنټرول او څارنې په موخه په پرمختللو وسایلو سنبال کنټرول خونې د جوړولو پروژې چارې پیل کړي دي. د کنټرول له دې خونې سره به د هیواد ټول ګمرکونه د پرمختللو کامرو په وسیله ونښلول شي او هر ګمرک اړوند ټولې مهمې چارې به په پلازمینه کابل کې د دې خونې له لارې په دقیق ول وڅارل شي. په دایکندی کې د 14 میلیون افغانۍ په ارزښت عامل منفا پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د دې ولایت د کلیو بیارغونې او پراختیا ریاست له لورې د یو ان ایچ سی آر په مالي مرسته د دایکندی په شهرستان ولسوالۍ کې د 14 میلیون افغانۍ په لګښت د 28 مترو په اوږدوالي د یو پایه اوسپنې کانکریټي پل د جوړولو چارې بشپړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د یاد پل د کار په جریان کې لسګونه تنه کارګرو ته د کار زمینه برابره او په بشپړېدو سره یې د نوموړي ولسوالۍ د اوسیدونکو ترانسپورټ ستونزې هوارې شوې. هرات کې د هنرمندانو د کړنو څخه د ستاینې په موخه د همدلۍ تر عنوان لاندې نندارتون جوړ شو. دغه 15 ورځنی نندارتون کې د هنروالو شاوخوا اویا د نقاشۍ، میناتورۍ او خطاطۍ آثار نندارې ته وړاندې شوي. یو شمېر هنروال خپلو فعالیتونو ته د حکومت له نه پاملرنې څخه شکایت کوي او له مسؤلینو څخه د ملاتړ غوښتنه کوي. بلخوا مسؤلین بیا ډاډ ورکوي چې له دې وروسته به له هنروالو څخه د ملاتړ په موخه نندارتونونه زیات کړي. دا د هنروالو هغه هنري آثار دي چې له یو کال انتظار وروسته هرات کې د 15 ورځو لپاره نندارې ته ایښودل شوي. د دغه نندارتون په لاره اچولو مسؤلین وایي یاد نندارتون کې د نارینه او ښځینه هنروالو شاوخوا اویا د نقاشۍ، میناتورۍ او خطاطۍ آثار نندارې ته وړاندې کړي. در اینه مشکوه به تعداد 70 اثر هنری از سه بخش هنر خوشنویسی، خطاطی و تزئین به نمایش گذاشته شده که خوشبختانه تعداد از آثارات خواهران در این نمایشگاه سهیم شدند و همچنین آثار که هست به این نمایشگاه آثار شیشه هم هست که به نمایش گذاشته شده و مدت 5 روز در این نمایشگاه آثار هست و برای برادران و خواهران باز می باشه و 3 روز برای برادران، 4 شنبه و 5 شنبه برای خواهران باز می باشه. هرات کې هنروال ورته د حکومت نه پاملرنې څخه شکایت کوي او زیاتوي چې په دې وروستیو کې د څهرې په انځورګرۍ باندې د محدودیتونو له امله د نقاشۍ هنر ته د خلکو لیوالتیا کمه شوې چې ورسره نندارتونونو کې د اوسیدونکو ګډون کمرنګ او د دوی د نقاشیو بازار باندې منفی اغیزه کړې. مخکې څهرې کارونه یا فیګوراتیو کارونه، مینیاتور، تذهیب کارونه ډیر ول او نمایشګاه ته کیښودل کېدل، مګر اوس چې زه ګورم په دې برخه کې مثلا محدودیتونه ایجاد شوي دي او نمایشګاه ته نه پرېښودل کېږي چې څیره نقاشه کوي. زه خپله د یو څیرې هنرمند په توګه باندې زه خپله څیره کار کوم، زما تخصص په دې برخه کې ده. زه کوم داسې دلیل نه وینم زه د نمایشګاه جوړه کړم، په دې خاطر چې محدودیت
په دې برخه باندې لګېدلی ده او زه پوهېږم چې په دې برخه کې مخاطب نشته. در یک شهر فرهنگی و هنری متاسفانه مکانی که بتونه معاصر و دری بنواش بگذاریم نبود، که امروز خوشبختانه به استقبال از یه حرکت نیک ما این ماشکار هم برگزار کردیم و همچنین که بالاخره باز بتونه بگیم تقریبا بگیم یک می کنیم سال بیتون ما نماشکار هنری در هرات نداشته متاسفانه، تقریبا بگیم که هنر برای خود رفته بود، این پول ارتباطی بین هنرمنده و مردم تقریبا کمرنگ شده بود، که خوشبختانه با ایجاد این نمایشگاه انشالله یک رونق یک روزنه بلکه با مثال هنری پیدا بشه. بلخوا هرات کې ځای مسؤلین د هنروالو څخه د پوره ملاتړ ډاډ ورکوي او زیاتوي چې په همدې موخه یې هڅې پیل کړې تر څو په هیواد دننه او بهر د هنروالو هنرونو ته د نندارتونونو زمینه برابره کړي. دوی همداراز د افغانستان څخه له ټولو وتلو هنروالو غواړي چې بیا ځلی هیواد ته راستانه شي او د خپل هیواد بیا رغولو لپاره کار وکړي. هغه څوک چې له افغانستانه وتل دي موږ پوهېږو اوس په خارج کې ډېر په سختو شرایطو کې دي، د موږ افغانان ورونه دي، باید خپل وطن ته بېرته راوګرځي. دلته چې څومره همکاري هغه موږ ورسره کوو، د دوی لپاره زمینه مساعده وو او په دوی مو زړه سوځي چې په پردي ملک وي او هلته پردی مزدوري کوي او هغه حیثیت او عزت چې دوی ته الله پاک په افغانستان کې وربښلی وو هغه نه لري. خپل وطن راوګرځي او خپل وطن هم جوړ کړي او خپل عزت هم بېرته پیدا کړي. دا په داسې حال کې ده چې هرات کې د نقاشۍ، میناتورۍ او خطاطۍ هنرونه اوږده لرغونې مخینه لري، خو اوس مهال ورته پاملرنه کمرنګه شوې. مزار شریف کې کورنۍ بې ځایه شوې د ژوند لومړنیو اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري. هغوی د خوراکي توکو سربیره سرپناه، ښوونځي، روغتیایي مرکزونه او پاکو اوبو ته نه لاسرسی هغه ستونزې یادوي چې پر حل یې ټینګار لري. بل ورته مسؤلین وایي تر ډېره د یادو بې ځایه شویو کورنیو ستونزو ته رسیدنه شوې او ورته د لا زیاتې رسیدنې لپاره یې له یو شمېر مرستندویه بنسټونو سره خبرې کړې. که څه هم په افغانستان کې چې جګړه ختمه شوې خو په اور سوې لا هم کړېږي. د جګړې پر مهال له ګاونډیو ولایتونو څخه مزار شریف ته راکډه شوې کورنۍ دا مهال د ښار په شاوخوا سیمو کې د ژوند له سختو شپو ورځو سره لاس او ګریوان دي. دوی وایي جګړې ختمې شوې خو داسې ځپلی دي چې خپلو اصلي مینو ته د ورګرځېدو او کنډر کورونو بیا رغولو توان نه لري. دغه بې ځایه شوې پر حکومت او خیره بنسټونو غږ کوي چې د ژوند اساسي اسانتیاوې ورته برابرې کړي. په تعداد 4 سال شوه ما د میجه فنان ده کې اول کو سابق جنگ بوده فنان ده کې دوه قسمت او بمباری بوده. به این روز هم شده که به 15 دیسی انگلیس ها گفتم که در وطن در جای ما خوردگی بیجا شدگی هستیم. ما به کمک نیاز داریم، به سوخ نیاز داریم، به غذای خوراکه نیاز داریم، ولیکن امی هر مسیسی که هست، هر برادری که هست باید فریاد ما مسکینا، غریبا، بیچارا، فقیرا در این سانه در ما برسه، به حالت ما را سعی کنه که با چی مشکل ما روان هستیم، با چی مشکل گرفتار هستیم. ما مکتب کلینیک نیاز داریم که اولادم گفتم ده که در این جای رسیده نمیتونه که نه درس دینی خونده میتونم نه مکتب خونده میتونم. ما در کلینیک هم نیاز داریم، در درس های دینی هم نیاز داریم که گفتم ده که پیدا بیایه و یک خیمه گک زده شد و یک معلم بوده یا از خود ما یک کسای دیگه بیایه اشتکای ما را درس بوده. ما در همه گرم نیاز داریم. تاجرای ملی ما باید که کمک کنه، ما مردم در بدر خاک بسر همینجا خونی که گرمی همینجا پرتا هستم، ما را همکاری کنه. 4 سال 5 سال میشه همینجا هستم، ما مردم را کمک کنه. خداوند چکنه که مقصد به ما یاری کنه. امارات اسلامی باید که ما مردم خوش شدیم که امارات اسلامی آمد به ما مردم کمک کنه. تر خیمو لاندې دوبی کې ګرمۍ او ژمی کې یخنۍ ځپلې د دغو بې ځایه شویو پر خوراکي توکو سربیره د سرپنا نشتون، پاکو اوبو، زده کړو او روغتیایي مرکزونو ته نه لاسرسی له لومړنیو او اساسي ستونزو څخه شمیرل کیږي. خواست ما چی هست؟ اینم خوردنی، پوشیدنی، اینم علوی نداریم، خوردنی نداریم، نه کلینیک نزدیک است، نه مدرسه نزدیک است، هیچ چیز نیسته. این همیجا اشتکای ما درس مرس هیچ چیز نیسته. همیجا شیشتگی هستیم ما. ما میخواییم که همیجا یک کلینیک نیاز شده و بچه ها درس بخونه.
قریب این سال پنج سال میشه نمینجا در بدر شیشته هستم، خونک و گرمی نمینجا است. امارات اسلام خواهش میکنم، یعنی نمینجا آمدن من پنج سال میشه جلو خوب بوده، یک کم پیش کمک بوده، یک سال میشه که ما چیزی ندیدم. په ورته مهال د بلخ کډوالو راستنیدونکو چارو ریاست مسولین بیا کورنی بې ځای شو ته د هر ډول سهولتونو برابرېدو خبر ورکوي او وایي دوی لپاره پندغالی ځانګړي کړي او راتلونکو کې هم د ستونزو حل لپاره له یو شمېر موسسو سره خبرې کړي چې هغه به یې حل شي. د ګاونډي ولایتو څخه کوم مهاجر راغلي بې ځای سوي دي تر ډیره د پورې موږ د اکثره تر خپلو ولایتو پورې رسولی دي د همکارو موسسو په مرسته باندې دپاره موږ تدابیر ټوله نیولی دي، په بعدې هم انشاءالله تدابیر مو ورته نیسو. اوس مو هم تدابیر نیولی دي د سړکونو د دې مشکلات یا د اوبو مشکلات وي یا د صحت مشکلات وي یا د معارف مشکلات وي، دا ټول انشاءالله موږ په نظر کې نیولی دي. او دوی دپاره د دغو بې ځایه سوي دپاره که څوک سرپناوی ونه لري، مشکلات یې ولري، د هغو دپاره هم انشاءالله امارات اسلامي ټولو دپاره تصمیم نیولی ده. د معلوماتو له مخې بلخ ولایت ته له سمنګان، جوزجان، سریپول او فاریاب ولایتونو څخه لس زره هغه کورنۍ چې د جګړو پر مهال بې ځای شوي په شاوخوا پنځلس کمپونو کې میشت دي. رحالله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. خوست کې د یوه خصوصي روغتیایي مرکز لخوا په لرې پرتو سیمو کې د وړیا خدمتونو لړۍ پیل شوه. د یاد مرکز مسؤلان وایي دا کار یې لرې پرتو سیمو کې روغتیایي خدمتونو ته د محروم خلکو د لاسرسي په موخه کړی. د مسؤلینو په خبره په پام کې ده څو د خپلو وړیا روغتیایي خدمتونو لړۍ د خوست پاتې ولسوالیو او د هیواد نورو ولایتونو ته هم وغځوي. په داسې حال کې چې لا هم د هیواد په لرو پرتو سیمو کې روغتیایي خدماتو ته لاسرسی خورا محدود دی او د همکارو مؤسسو فعالیتونه هم د پخوا په پرتله کمرنګه شوي، خوست کې د یوه خصوصي روغتیایي مرکز لخوا د دغه ولایت په لرو پرتو سیمو کې د وړیا روغتیایي خدماتو لړۍ پیل کړي، څو له دې لارې د دغه ولایت په ټولو سیمو کې اړمنو خلکو ته رسیدګي وکړي. بلکې د خوست ټولې لرې پرتې ولسوالۍ هغو کې به مونږ انشاءالله همدا کیمپونه لرو کو توانیدلو، نه یوازې دا چې په خوست کې به مونږ همدا فری کیمپونه لرو، بلکې د افغانستان په هر ولایت کې چې هغه اړمن خلک دي نو هغې ته به مونږ ځانونه رسو. اخوا ځایي اوسیدونکي پر دې سربیره چې په لرو پرتو سیمو کې د روغتیایي خدماتو له کمرنګه فعالیتونو شکایت لري، ترڅنګ یې دا ډول وړیا خدمات د یادو سیمو خلکو لپاره خورا مهم ګڼي. دوی زیاتوي په کار د څو مسؤولي ادارې په اطرافي سیمو کې د روغتیا په برخه کې خپل فعالیتونه لا چټک او معیاري کړي. کوم ولسوالي چې د صبارایو په نوم دا ډیره د عوامي ډیر ذهیب خلک دي، یعنی یو توام نه لري چې هغه د خوست مرکز ته زون ورسوي. خو شپې خو بالکل دلته څوک نشته چې موږ شپې دلته څوک خزینه او علاج واکړي. آ چې موږ چې ته مریضي دی الودا مریضي پیښه شي موږ ډایرکټ خوستې ورو ولایت نه یا د سیټ امینا چې دا خل د مرستې موږ سره جنازې ته شي دا داخل د خلک شته چې په مثال مرکز ته چې انتقالېږي موټار وي موټر مسافر خپل لري به ډاکټر مسافر ځون ته ورته مهال فعالان دا ډول فعالیتونه کله یوې خوا په لرو پرتو سیمو کې د روغتیایي ستونزو د هواري لپاره مهم ګڼي. سربیره پر دې یادو مرکزونو او مسؤولو ادارو غږ کوي چې په دې برخه کې خپل خدمات لا پراخ کړي. د دوی په خبره چې دا به د یادو سیمو خلکو لپاره د روغتیا په تړاو د عامه پوهاوي کچه کې هم مهم رول ادا کړي. په لیرې اطرافي سیمو کې زیاتره خلک د ناروغیو په اړه نه پوهېږي، کورنۍ تداوي او همداشان ته نور مسایل کله چې ناروغي را پیښېږي د هغې په اړه که چیرې دوی ته پوهاوی وشي دا هم ډېره یو بهتره خبره ده. دا اقدام یې ډېر ښه اقدام دی او موږ یې زیاته ستاینه کوو او په ټوله کې د نورو ولایتونو همداشان ته دولتي ادارو نه هم زموږ غوښتنه ده چې ورته اقدامونه د لیرې پرتو سیمو د خلکو لپاره په لاره واچوي. د یاد روغتیایي کیمپ له لارې دا روغتیایي خدمات د صبریو او یعقوبیو ولسوالۍ اړوند ښارګوټي کې د 350 هغو ناروغ انو د تشخیص او درملنې په موخه ترسره شول چې د لوړ فشار، شکر، قلبي او رواني ناروغیو کړيږي. د رختوند مسؤلینو په خبره په پلان کې لري څو د خپل وړیا روغتیایي خدماتو لړۍ د خوست پاتې ولسوالیو او د هیواد نورو ولایتونو ته هم وغځوي.
روزګان کې په شپاړسو میاشتو کې نږدې 9000 جریبه دولتي ځمکه له غصب څخه خلاصه شوې. ځایي چارواکي وایي په دې ولایت کې د مسؤلینو لخوا په تیرو شپاړسو میاشتو کې څه کم 9000 جریبه دولتي ځمکه له غصب څخه خلاصه شوې ده. عام خلک له غصب څخه د ځمکې خلاصولو هرکلی کوي، خو وایي چې لا هم زیات اندازه غصب شوې دولتي ځمکه شته چې حکومت یې باید د خلاصولو هڅې وکړي. په روزګان ولایت کې دولتي مسؤلین وایي له غصب څخه د دولتي ځمکو د خلاصولو لړۍ په چټکۍ روانه ده او په تیرو شپاړسو میاشتو کې نږدې 9000 جریبه دولتي ځمکه چې غصب سوې وه تشخیص کړې ده. په دغه ولایت کې د غصب د کمیسون یو غړی وایي چې دوی تر دا مهاله 8960 جریبه ځمکه تشخیص کړې ده. د مسؤلینو په وینا چې د دې ولایت په ګڼو سیمو کې لا هم ډیری داسې ځمکې شته چې غصب دي او دوی به یې په راتلونکو کې له غصب څخه خلاصې کړي. په دې شپاړسو میاشتو کې تخنیکي هیئت 8960 جریبه ځمکه تشخیص تثبیت کړی دی او په دې 8960 جریبه ځمکه کې 8520 جریبه ځمکه چې ده دا استرداد کړې ده، انجرا ګرځولې ده، بیرته د دولت په واک کې ورکړې ده. جسه پاته د ټول تشخیص او تثبیت سیم ځکه څخه پاته هم ځکه 1390 جریبه پاته ده چې د ځینو دوسیې اختصاصي محکمې ته استول سوي د ځینو د لا تر اوسه پرې پاته دولت یې دولت خو ځکه نه وړلای سي نه پشا کولای سي ځکه خو د لته پرتی زموږ او د ولست لپاره د استعمالي زموږ په د ګټې لپاره بیرته به موږ ته ښارګوټي پر جوړي یا به بیرته موږ ته راکړي یا به مکتب پر جوړي یا به کلینیک پر جوړي، نو دولت ځکه څه کوي؟ په ورته وخت کې د روزګان ولایت عام اوسیدونکي له غصب څخه د خلاصو ځمکو هرکلی کوي، خو وایي چې لا هم زرګونه جریبه ځمکه غصب ده چې دولت یې د خلاصولو لپاره باید جدي اقدامات وکړي. د روزګان خلک له مسؤلینو غواړي چې تازه له غصب څخه پر خلاصو سوو ځمکو دي بیا رغنیزې پروژې پلې کړي او یا دې هم شارګوټي ورباندې جوړ کړي. چې کومې مځکې په روزګان کې د غصبینو څخه اخیستل سوي دي کفایت نه کوي، بیا هم په سلهاو په زرهاو جریبونه مځکه اوس هم د غصبینو په واک کې ده. په دغه عرضه کې نور هم دولت توجه زیاته کړي، هغه دې د غصبینو څخه نورې مځکې خپل د خلاصې کړي، شفافیت دې راولي. د دولت مځکې زموږ خپلې مځکې دي، بیا هم دا مځکې دولت نه پشا کوي. دولت مځکې د لته ځای پاته دي، دغه مځکې بیا موږ ته په اختیار کې راکوي که پوهنتون پر جوړوي، فرض مثال که مکتب پر جوړوي، که پارک صنعتي پر جوړوي. موږ دا غوښتله چې دغه غاصبین باید حساب و کتاب ته کښېنول سي او دغه مځکې چې دوی غصب کړي دي باید د هغو حساب ورکړي او مځکې ځینې واخیستل سي. د دولت یا د بیت المال مال دی، هغه باید دولت په خپل واک کې ولري او هغه څوک چې مستحق دي باید هغو ته یې ورکړي. سمودا مخکې د عدلیه وزارت وزیر عبدالحکیم شرعی په یوې غونډې کې ویلي و چې دوی له غصب څخه د ځمکو خلاصولو ته ژمن دي او په وینا هغه کسان چې دولتي ځمکې غصب کړي دي ورسره به قانوني چلند وسي. د مسؤلینو په وینا چې په ټول هیواد کې 13 میلیونه جریبه دولتي ځمکه چې غصب و تر اوسه د دوی لخوا تشخیص سوې ده. د روسیې د ولسمشر سلاکار روسلان عادل گیریوف د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیرخان متکی سره لیدلی دي. دواړو لوریو په دې لیدنه کې د کابل او مسکو ترمنځ د اړیکو پر ټینګښت او دغه راز پر متقابلو همکاریو بحثونه کړي دي. متکی او عادل گیریوف ډاډ ښودلی چې روسیه او افغانستان به د سیاسي او اقتصادي اړیکو پراختیا په مخه په خپلو کې همکاریو ته دوام ورکوي. ملګرو ملتونو په افغانستان کې د ښوونځیو 15.1 میلیونه زده کوونکو ته لیکتوکي ویشلي دي. دې سازمان ویلي چې د ښوونځیو له زده کوونکو سره دا مرستې په تیر ښوونیز کال کې سوي او زیاته کړې ده چې زده کړو ته د زده کوونکو د هڅونې په موخه به دا ډول مرستې جاري وساتي. د ملګرو ملتونو ماشومانو ملاتړ صندوق یا یونیسف وایي چې په ترسره سوو مرستو کې پر کتابچو سربیره د لیک لوست لپاره بیلابیل توکي شامل دي. د ایران سرحدي چارواکي وایي چې له دغه هیواد څخه د افغان کډوالو د ایستلو د بهیر په ترڅ کې
په زرګونو زر افغان کډوال هم په دې وروستیو ورځو کې افغانستان ته ستنه کړې دي. د ایران د خراسان رضوي د ولایت سرحدي ځواکونو کمانډان مجید شجاع ویلي چې په دغه هیواد کې د غیر قانوني کډوالو د پیژندنې او ورسره د قانوني چلند بهیر دوام لري. شجاع ویلي چې د روان 1402 لمریز کال د سلواغې د میاشتې د لومړۍ ورځې څخه د همدې میاشتې تر 15 ورځې 40,000 افغان کډوال چې دغه ایراني چارواکي د وینا پر اساس په غیر قانوني ډول د دغه هیواد په مختلفو سیمو کې اوسېدل د دوغارون سرحد له لارې افغانستان ته ستنه کړي او د طالبانو سرحدي چارواکو ته یې سپارلې دي. دغه ایراني چارواکي له افغانانو غوښتي چې د قانوني اسنادو د لرلو په صورت کې دي ایران ته سفر وکړي او کنه د قانوني اسنادو پرته به هغوی د قانوني چلند سره مخ سي. او وروستی خبر دی چې یونیسف تیر کال 115,000 په سخت خوارځواکۍ اخته افغان ماشومان روغتون کې بستر کړي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ ادارې یونیسف د تیر 2023 کال په راپور کې ویلي چې په افغانستان کې پر سخت خوارځواکۍ د اخته ماشومانو د درملنې شمیر کې زیاتوالی راغلی دی. د دغه راپور له مخې چې د یکشنبه په ورځ خپور سوی، یونیسف د تیر 2023 کال په اوږدو کې د 3300 څخه زیاتو روغتیایي مرکزونو کې د 15 کلونو کښته عمر لرونکو په سخت خوارځواکۍ اخته ماشومانو ته د درملنې په برخه کې ملاتړ برابر کړی دی. د یونیسف د وینا له مخې تیر کال له 15 میلیونو څخه زیات ماشومان په ثابتو او ګرځنده روغتیایي مرکزونو کې د خوارځواکۍ د کچې د معلومولو لپاره ماینه سوي دي. په راپور کې ویل سوي په سخت خوارځواکۍ کې اخته 115,000 ماشومان چې 50% یې نجونې وي بستر سوي دي. په عمومي ډول په 2023 کال کې پر سخت خوارځواکۍ اخته ټول هغه ماشومان چې درملنه سوي شمیر کې د تیر کال په پرتله 40% زیاتوالی راغلی دی. وسان څو بهرني خبرونه. اروپای ټولن دی غزې په رفاه ښار د اسرایلي ځواکونو د بریدونو پر ګواښونو سخت غبرګون ښودلی دی. د دې ټولنې د بهرنۍ پالیسي مشر جوزف بوریل پر یاد ښار هوایي بریدونه چې دا مهال د څه باندې 1 میلیون کډوالو شاهده ده بشري فاجعه او لوی کړکېج بللی دی. نوموړي ویلي په رفاه ښار د اسرایلو ځواکونو بریدونه هلته ناوړه بشري کړکېج لا پسې پراخوي او د ملکي کسانو تلفات لوړوي. د اسرایلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو تېره ورځ خپلو سرتیرو ته امر کړی چې د پلان په ترتیبولو سره د دې سیمې اوسیدونکي په زوره کډوالۍ ته اړ او د هلته د حماس ډلې پر وړاندې خپل بریدونه له سره پیل کړي. په رفاه کې دا مهال 1.4 میلیونه کسان د غزې له بېلابېلو سیمو دلته کډوال شوي او دغه ښار د اکتوبر په 1 نېټه د کډوالو او جګړې ځپلو کسانو لپاره یوازینی خوندي ځای بلل کېده. د یمن حسین وای ول جنگیلی د امریکا په هوایی بریدونه کې وژل شوی. د دې ډلې رسمي رسنۍ تیره ورځ د خپلو وژل شوو کسانو نومونه خپاره کړي چې په وینا یې تیره ورځ د امریکایي الوتکو په بمباریو کې وژل شوي. دغه کسان د یمن پلازمینه صنعا کې د یو لړ مراسمو کې خاورو ته وسپارل شول. امریکا هم تیره ورځ تایید کړی چې د دې هیواد پوځ د حوثي ملیشو پر یو شمېر مرکزونو توغندیز او هوایی بریدونه ترسره کړي دي. د امریکا پوځ ویلي حوثي ډلې په سور سمندرګي کې د سوداګریزو کښتیو او د دې هیواد پر جنګي کښتیو د بریدونو پلان درلود. دا په داسې حال کې ده چې پر غزې د اسرایلي ځواکونو د مرګونو بریدونو وروسته د ایران له ملاتړه برخمنه ملیشي ډلې په سره سمندرګي کې د امریکا او اسرایلو ته تلونکو کښتیو باندې خپل بریدونه زیات کړي. دې ډلې ویلي پر غزې د اسرایلي ځواکونو د بریدونو تر بشپړې درېده او له دې هیواد د امریکا او ورسره متحدینو ملاتړ له ختمېدا پورې به په سره سمندرګي کې خپلو بریدونو ته دوام ورکړي. اورسته خبردا چې ناتو له اوکراین څخه د ملاتړ په موخه له اروپایي ملاتړ د لا زیاتو وسلو د تولید غوښتنه کړې. د ناتو عمومي سرمنشي یان سټولټنبرګ دغه کار کولی شي چې له روسیې سره د لسیزو احتمالي مخامخ کېدو مخنیوي لپاره مهم ګام وبلل شي. نوموړي تېره ورځ له جرمني رسنیو سره په خبرو کې ویلي د روسیې سره د اوکراین یوازنۍ لار دغه هیواد د اکمالاتو زیاتول ښودل چې په وینا یې له دې لارې کولی شي له روسیې سره ځانونه چمتو کړي. د سټولټنبرګ څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې د اوکراین لخوا د روسیې ځواکونو پر وړاندې جګړه دریم کال ته زیږي او د دې هیواد د مرمیو مهمات او نورو پوځي مرستو د زیاتېدو غوښتنه کړې ده. دا په داسې حال کې ده چې د جرمني لوړ پوړي وزیر اولاف شولټیز د امریکا له ولسمشر جو بایډن سره په لیدنه کې د اوکراین لپاره د پوځي مرستو بله کڅوړه تصویب کړې. خبري ټولګه مو همدلته پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه کوم. ښه وخت ولرئ.